ښه، بسم الله الرحمن الرحیم. تېره ورځ موږ تاسو په بټنې ځینې برخې باندې خبرې کړې وې. نن ورځ راځو بټنې پاتې برخې باندې خبرې کوو. راځم دلته یوه بټن ډرا کوم. په دې بټن کې راځو ریکارډ اپریشن ته. ښه، اوس دلته اډ نیو ریکارډ. که زه غواړم چې یو نوی ریکارډ د څنګه شي اډ شي. فرضاً زه دغې فارم ته راغلم. که چېرې زه دلته راشم دغه رن کړم، اوس ګورئ دلته انټري شوی ده. زه غواړم چې یو بل څوک دلته داخل کړم، نو دلته خو یو نفر داخل شوی دی، دا باید ماته خالي شي. ریکارډ دلته زه اساین کړم، رایټ کلیک مو وکړ، دلته راغلم، یو بټن مې دلته ډرا کړله. ریکارډ اپریشن ته راغلم، دلته وایم چې اډ نیو ریکارډ نیکسټ، او زه وایم چې پاسته لیکل پشي وي او د فینش کوم. دا چې کله ما فینش کړله دلته او دلته راځم، اوس چې په دې باندې کلیک وکړم، ګورئ ماته ټولې خانې څنګه شولې؟ خالي شولې. فرضاً ما دلته نوم ولیکلو او دلته مې فرضاً سالري ولیکله او دلته مې فرضاً تاریخ څنګه ولیکله، یا د ځای نه تاسو کولی شئ تاریخ څنګه ولیکئ. اډ باندې کلیک ګورئ نوی ریکارډ دلته ساین کولی شئ. ښه، او بله بټن جوړوم دلته ریکارډ اپریشن ته. ښه، او چې کله دلته ویم چې ډیلیټ ریکارډ، یو ریکارډ د څنګه شي هغه دې ډیلیټ شي یا د دې منځه لاړ شي. نو چې کله په دې باندې زه کلیک وکړم، په دې باندې زه چې د پاسه د ډیلیټ ریکارډ لیکل شوي وي بټن د پاسه، او دا فینش کوم. کله ته راشم زه وایم چې دغه لومړنی ریکارډ د څنګه شي ډیلیټ شي. اوس که دلته وګورئ چې دغه ټیبل چې دی دا د ایم پي نه ما جوړ کړی دی. په ایم پي کې ګورئ دا کسان راسره دي. لومړی ریکارډ څوک راسره دی؟ ما سره حمید راسره دی. دا ما کلوز کړ، راغلم ما دغه بټن مې جوړه کړله او دلته رن شولم. او زه چې د لومړنی ریکارډ دې ډیلیټ شي. ډیلیټ، یس، ګورئ ډیلیټ شو. اوس کله چې خپل ټیبل ته راشم، په ټیبل کې زه حمید ګورم، اوله شمېره حمید شته؟ نه. څنګه شوی دی؟ ډیلیټ شوی دی. ښه، بله بټن جوړوم. اوس دلته ډیزاین ته راغلم، بټن ته زه وایم چې دا د څه لپاره جوړوم؟ دا د ډوپلیکیټ ریکارډ، یعنې د یوه نوم ډوپلیکیټ کولو لپاره استعمالیږي. چې کله دا زه نیکسټ کړم، په دې د پاسه نوم راغلی وي، نیکسټ فینشډ. دلته چې راغلم زه وایم چې د جان چې لیکل شوی دا د څنګه شي ډوپلیکیټ شي. کله په ډوپلیکیټ باندې کلیک وکړم، ډوپلیکیټ ما ډوپلیکیټ کړ، یعنې دوه وره ما ډوپلیکیټ کړ. اوس چې کله دلته مین ټیبل ته راشم، په ټیبل کې ګورئ جان دلته هم لیکل شوی دی ډوپلیکیټ شوی دی، دلته هم لیکل شوی دی څنګه شوی دی؟ ډوپلیکیټ شوی دی، یعنې دوه ځایه شوی دی. ښه، له دې وروسته بله بټن چې ده دلته بټن ډرا کوم او ریکارډ اپریشن ته زه چې پرنټ ریکارډ، یو ریکارډ د څنګه شي راته پرنټ شي. په دې باندې کلیک وکړه او دا څنګه کا فینش. دلته راشم زه چې دا ریکارډ د ماته څنګه شي پرنټ شي. یو چاته زه دغې اسناد ورکوم یا فرضاً دې ته تاییدي ورکوم چې تاسو اسناد یا فرضاً تاسو دلته چې ما سره کار کړی دی، تاسو دلته تاسو څومره کار کړی دی، نوم ده کړی، څومره مو معاش دی، نوم ده شی، دې ته تاسو پرنټ ریپورټ ورکوئ. پرنټ باندې کلیک وکړئ، تاسو څنګه کولی شئ دا پرنټ کولی شئ. ښه، اوس دلته راځم بټن ته، بله بټن جوړوم ریکارډ ته. زه وایم چې سیو ریکارډ. چې کله کله داسې وي چې یو ریکارډ سیو نه شي منظم. فرضاً دلته راغلم، کله چې موږ تاسو ریکارډ ولیکو، کله داسې وي چې دلته راشم اډ ریکارډ، دلته ما ریکارډ ولیکلو فرضاً حمید سالري دی او د تاریخ باندې راغلی دی. چې دا ریکارډ د څنګه شي سیو شي. سیو ریکارډ باندې کلیک وکړئ، دا څنګه شو؟ زموږ سره سیو شو. ګورئ که دلته وګورئ دلته به حمید راغلی وي. هو، دلته په اکسس کې یوه سهولت دغه دی چې دلته موږ تاسو چې کله ریکارډ اساین کړو، هغه اتومات څنګه کېږي؟ هغه سیو کېږي. ښه، بله راځم ډیزاین ته. په ډیزاین کې بله بټن چې دا د ریکارډ لپاره زه چې انډو ریکارډ څه لپاره استعمالیږي؟ فرضاً ما نن څنګه وشوله، غلطي وشوله، دلته ما یو ریکارډ ولیکلو. فرضاً اډ نوی ریکارډ باندې کلیک کوم، زه فرضاً لیکم ظهیر، ما ظهیر ولیکلو، دومره معاش دی او په دې تاریخ باندې څنګه شوی دی یا په دې تاریخ باندې راغلی دی. اوس چې ما نه غلطي وشو، باید دا ریکارډ ټیبل ته لاړ نه شي. انډو باندې کلیک کړئ، څنګه شو؟ ریکارډ انډو شو، یعنې بیرته ختم شو. ښه،
نن ورځ موږ تاسو په څه باندې خبرې وکړلې، په دې موضوعاتو باندې موږ تاسو خبرې وکړلې. اډ نوی ریکارډ جوړول چې موږ تاسو یو نوی ریکارډ څنګه کړو هغه سیو کړو. ډیلیټ ریکارډ ډیلیټ کول، ډوپلیکیټ ریکارډ دوه ځایه کول، درې ځایه کول، او پرنټ ریکارډ پرنټ کول، سیو ریکارډ سیو کول، او انډو ریکارډ بیرته ختمول یا پرسن شاته تګ. سبا ته مو انشاءالله په پارم اپریشن باندې څنګه کوو خبرې کوو.